میرویس خان کلات ته لاړ. خپل هغه قومیان راټول کړل چې صفوي حکومت ته یې سمه مالیه نه ورکوله. میرویس خان له هغوی څخه هیله وکړه چې پاتې مالیه پخپله تر کندهاره راورسوي. یوه هم څه ونه ویل. خلکو د خپل مشر په هوښیارۍ باور درلود. میاشت وروسته په خوراکي موادو بار کوچنی کاروان جنګي کلا ته ننوت. په زرګونو پوځیانو کې اوازه ګډه شوه چې د میرویس خان په نوم د هوتکو مشر څو یاغي کلي د مالیې ورکړې ته مجبور کړي دي. په دوهمه ورځ میرویس خان یو لیک ترلاسه کړ. د مالیې مسؤل مننه ترې کړې وه. لیکلي یې وه چې د ګرګین په وړاندې یې له لاسه وتلی اعتبار بیرته خپل کړ. میرویس خان به کله کله جنګي کلا ته ورته. د پوځ قومندانانو او ګرګین ته نږدې کسانو ته به یې سوغاتونه وروړل. میرویس خان په لنډ وخت کې اعتبار پیدا کړ. د مالیې مسؤل او ځینو نورو کسانو به په یو شمېر مسایلو کې مشورې ترې اخیستې، خو ځینې وختونه به له ښاره د باندې ووت. د مختلفو قومونو له اعتباري کسانو سره به یې ناستې درلودې. هغوی به یې په پټه پوهول چې د ګرګین په وړاندې سره یو موټی شي. یوه ورځ د مالیې مدیر له ګرګین سره د لیدو زمینه ورته برابره کړه.